په سر چې ملګرو لوپټې نه ښکارېدې په سر چې ملګرو لوپټې نه ښکارېدې که هر څوک وي خو ماته پوښتنې نه ښکارېدې او رښتیا چې د خپل قام د ازادۍ په نوم شهید و رښتیا چې د خپل قام د ازادۍ په نوم شهید و په قبر د هغه سړي جنډې نه ښکارېدې په دې چم محبتونه کول غواړي په دې چم محبتونه کول غواړي بس د بمه نفرتونه کول غواړي د جانان دیدن لذي راځي قسم دی د جانان دیدن لذي راځي قسم دی د دې کس د تپوسونه کول غواړي او د سپرلی ګورې نن شته سبا به نه وي دا سپرلی ګورې نن شته سبا به نه وي د دې ښکلو دیدنونه کول غواړي میا ایازه ستا شعرونو کې اثر دی ستا په هر یو شعر سوچونه کول غواړي قدرمندو کتونکو د میا ټي وي ډیرو زیاتو عزتمندو کتونکو میا ایاز احمد ما په ښار کې موجود ما قادر خان سیال صاحب دکان دی او پاغي کې ناست یو نن د میا ټي وي خبرونه ځانګړې خبرونه د قادر خان سیال صاحب سره ده د قادر خان سیال صاحب طرف ته زم تاسو په منځ کې ډیر رکاوټ نه جوړېږم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته سیال صاحب تاسو ته د میا ټي وي په خبرونه کې ډیره زیاته مینه ډیر زیات هرکلی ډیره مهرباني ایاز صاحب ستاسو هم ډیره مننه کوم چې تاسو زما د دکان ته رالی دا خو زما د ذریعه معاش یوه ذریعه ده دلته خو زموږ ټوله ورځ بس دغه دنیا په خبرو کې تیریږي خو دا یو اعزاز ګڼم او ستاسو ډیره مننه کوم چې هغه د روزګار چې ته تاسو په ما پسې رالی یو په خپله خپرونه کې هم د خپلو اورېدونکو لپاره زه مخاطب کړم ستاسو ډیره مننه قدرمن شي سیال صاحب ستاسو هم ډیره زیاته مننه کوم چې میا ټي وي له مخ ورکو سیال صاحب مینوال ستاسو د شعرونو تږي دي کوم شعرونه او کوم کلامونه به زموږ د میا ټي وي په شیشه کتونکو سره شریکوئ بس یو دوه شعره به مخکې ویم او بیا به یو غزل ووایم چې که لږ څه سیر پکې پیدا شي که لږ رنګ پیدا شي که لږ څه سیر پکې پیدا شي که لږ رنګ پیدا شي څومره به ښه وشي په دې خاوره چې بنګ پیدا شي که لږ څه سیر پکې پیدا شي که لږ رنګ پیدا شي څومره به ښه وشي په دې خاوره چې بنګ پیدا شي ستاسو په ښار کې خو زه هر دکان ته ورغلمه ستاسو په ښار کې خو زه هر دکان ته ورغلمه ستاسو په ښار کې خو زه هر دکان ته ورغلمه ستاسو په ښار کې به په کوم ځای کې لونګ پیدا شي ډېر ښه شعر دی یار او غزل دی چې منم له دې نه ښکلی بل یو ښکلی ښار نه و منم له دې نه ښکلی بل یو ښکلی ښار نه و خو محبت ته پکې یو سړی وزګار نه و منم د دې نه ښکلی بل یو ښکلی ښار نه و خو محبت ته پکې یو سړی وزګار نه و زه خو یې هم ملګرو هېڅ په مذهب پوهه نه شوم زه خو یې هم ملګرو هېڅ په مذهب پوهه نه شوم هغه سړی پکې په لار و چې په لار نه و ډېره مهرباني زه خو یې هم ملګرو هېڅ په مذهب پوهه نه شوم هغه سړی پکې په لار و چې په لار نه و او زه په دنیا پسې د ځان دپاره نه وم تلی زه په دنیا پسې د ځان دپاره نه وم تلی په دې ومه چې ستا د غاړې هار نه و بیا ووایه دا شعر ډېره مننه زه په دنیا پسې د ځان دپاره نه وم تلی په دې ومه چې ستا د غاړې هار نه و که چېرته ما ستوري په لاس کې رانیولی شونو که چېرته ما ستوري په لاس کې رانیولی شونو ستا په جبین به د خالونو هډو شمار نه و که چېرته ما ستوري په لاس کې رانیولی شونو ستا په جبین به د خالونو هډو شمار نه و که زما کلی سندریز نه وی نو یا لیونی که زما کلی سندریز نه وی نو یا لیونی هلته چینه به نه وه هلته به چینار نه و مهرباني او زمونږ د کلي د ملا به درته څه ویم سیاله زمونږ د کلي د ملا به درته څه ویم سیاله داسې کم کار و چې د ده به پکې کار نه و ډېره مهرباني په ما ښه نه لګي بې رنګه غزل په ما ښه نه لګي بې رنګه غزل څه وي بې بنګه بې لونګه غزل ډېره مننه راډالی دي که نن ډېره مننه راډالی دي که نن خمار د پیالۍ کړنګه غزل سیاله بیخي دې پکې یاده نه کړم سیاله بیخي لیکې بدرنګه غزل او غزل هغه داسې دی میا صاحب چې په سر چې ملګرو لوپټې نه ښکارېدې په سر چې ملګرو لوپټې نه ښکارېدې که هر څوک وي خو ماته پوښتنې نه ښکارېدې او رښتیا چې د خپل قام د ازادۍ په نوم شهید و رښتیا چې د خپل قام د ازادۍ په نوم شهید و په قبر د هغه سړي جنډې نه ښکارېدې
بیا وایه دا شعر. رښتیا چې د خپل قام د ازادۍ په نوم شهید و په قبر د هغه سړي جنډې نه ښکارېدې چې دې سړي له دې خلکو په څه دا تمغه ورکړه چې دې سړي له دې خلکو په څه دا تمغه ورکړه په دې سړي کې ښې نښې کوي نه ښکارېدې او ما وې چې کله وخت راشي د حق نو دا به چپ وي ما ویل چې کله وخت راشي د حق نو دا به چپ وي دا خولې ماته د مخکې نه څه خولې نه ښکارېدې ډېره مهرباني ما وې چې کله وخت راشي د حق نو دا به چپ وي دا خولې ماته د مخکې نه څه خولې نه ښکارېدې او هغه له چا په سترګو د ډالر لاسونه ایښي لنګمار ته په پښتون بلې لمبې نه ښکارېدې او په ما یې کړې نن بیا لکه د خپلو بنګړو ماتې جانان ته مې توبې هډو توبې نه ښکارېدې په ما یې کړې نن بیا لکه د خپلو بنګړو ماتې جانان ته مې توبې هډو توبې نه ښکارېدې او نشه چې مې په عشق کې د پښتو وکړه یارانو نشه چې مې په عشق کې د پښتو وکړه یارانو نشې راته بیا نورې څه نشې نه ښکارېدې نشه چې مې ډېره مهرباني نشه چې مې په عشق کې د پښتو وکړه یارانو نشې راته بیا نورې څه نشې نه ښکارېدې او د سیال د خوا نه لاړه چې همزولو ورته ووي د سیال د خوا نه لاړه چې همزولو ورته ووي نن ټوله ورځې چرته وې دغې نه ښکارېدې ډېر ښه سیال صاحب حقیقت دی چې په شعرونو کې وزن هم دی او ډېر خواږه شعرونه دی او کوشش کوم چې ډېر دنه ریکارډ کړم د دې خپرونې دورانیه لږه کم وي زمونږ مونږ کوشش کوو چې مینوال خپرونه مو ګوري او غزلې پکې مونږ ډېرې ریکارډ کړو نو ستاسو به د دې خپرونې اختتامي کلام ستاسو په خوښه هغه کوم وي ما کړې همیشه مینه بېشکه د جانانه د جانانه خو تا کړې مدام له مینې کرکه د جانانه او زه غږ که ورته هغه وسلوال رقیبان څه شو نیولې ستا کوڅه مې بې ټوپکه د جانانه ډېره مهرباني زه غږ که ورته هغه وسلوال رقیبان څه شو نیولې ستا کوڅه مې بې ټوپکه د جانانه او که ووته له زړونو مو ژوندی نه پاتې کېږي رشته د محبت ډېره نازکه د جانانه ډېره مهرباني او زمونږ په اسمان باندې چې وریځ نشته لوګي دي دا سوې په بارودو زمونږ ځمکه د جانانه زمونږ په اسمان باندې چې وریځ نشته لوګي دي دا سوې په بارودو زمونږ ځمکه د جانانه او سعادت لا تر اوسه د رقیب خبرې اوري هغه خو سپک سړی دی خوله یې سپکه د جانانه ډېره مهرباني او دا چا درته ویل چې ستا د مینې نه منکر یم ستا مینه خو زما د زړه ملکه د جانانه ډېره مهرباني او زه هسې ستا د شونډو د خوږو ذکر کومه په خدای که مې ترې کړې چرته څکه د جانانه او که راغلی اشنا سیال به دې په مینه باندې موړ کي ډوډۍ شته خو د څو ورځو کلکه د جانانه بیا وایه دا شعر یاره شلي دي ټول زمونږ هغه احتمامو ته ډالۍ چې اوس که ستاسو خیال نه دغه ماحول هم دی ټول د هغې ته دې ډالۍ دا شعر که راغلی اشنا سیال به دې په مینه باندې موړ کي ډوډۍ شته خو د څو ورځو کلکه د جانانه ډېره مهرباني قدرمندو کتونکو دا و قادر خان سیال صاحب میا ټي وي سره د خبرو کولو میا ټي وي لا د وخت ورکولو یو نړۍ مننه ستاسو ډېره مننه ډېره شکریا ادا کوم چې په خپله شیشه م زه خپلو اورېدونکو ته مخامخ کړم ډېره مننه جي ستاسو سترګې په لار به وي ډېره زیاته مننه قدرمندو کتونکو دا و قادر خان سیال صاحب چې نن د میا ټي وي په خپرونه کې میلمه و قدرمندو کتونکو انشاءالله زمونږ به کوشش وي او زمونږ کوشش به رواني همدغسې چې چېرته مې ښاد آباد او بریالي اوسئ د لوی الله فلوی امان پاکستان زنده باد